زه خو هغه ته خواست کوم چې راشي او هغه هم موږ ته خپل کلام وایي. دا ټول خلک دلته کې ډېر د خوارو زارو ډېر سخت ژوند کوي او په دې کې بیا د ژوند د تجربو هغه نچوړ موږ ته په خپله شاعرۍ کې پیش کوي. نو زه هغه ته خواست کوم چې راشي دلته کې او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. په خیر الوستلو مشي. څه نوم دی ستاسو؟ زما نامان ورزیب انور دی. ها څو نوم دی شاعري؟ زما خو تېره تقریبا د 8 کالونه زه شاعري کوم. ډېر ښه. نو څه اورولو غواړې موږ ته؟ دا خو یو غزل دی، هغې نه به وړاندې یو څو شعره ووایم خامخا راته ووایه چې دا د منګي سره په لاره زنګېدله تلله، دا د منګي سره په لاره زنګېدله تلله، لکه سپرلی د زړه په چم مې خورېدله تلله. واه. او زه یې په زړه پوهه وم، هېڅ یې رانه زړه نه کېده. زه یې په زړه پوه یم، هېڅ یې رانه زړه نه کېده. زه یې په زړه پوهه وم، هېڅ یې رانه زړه نه کېده. خو د رسمونو رواجونو یارېدله تلله. ډېر ښه. او دا چې له ما یې هېڅ پوښتنه د هجرانو نه کړه، واه. دا چې له ما یې هېڅ پوښتنه د هجرانو نه کړه، دا مې د سترګو په سرخو ښه پوهېدله تلله. واه. دا یو غزل دی چې زما د دردېدلي زړه کیسه وه خو خوږه وه. واه. زما د دردېدلي زړه کیسه وه خو خوږه وه، هر څوک ناخبره ترې هغه وه خو خوږه وه. واه. او د ویرې نه خولې به په ما راغلې چې به راغله، د یرې نه خولې به په ما راغلې، د ویرې نه خولې به په ما راغلې چې به راغله، د خوی نه که هر څو هغه ترخه وه خو خوږه وه. او په زړونو کې مو شمې د وصال بلې ساتلي، په زړونو کې مو شمې د وصال بلې ساتلي، هر څوک مو په منځ کې فاصله وه خو خوږه وه. او د خپل قاتل جانان په زنګانه مې تېره کړې، و د خپل قاتل جانان، د خپل قاتل جانان په زنګانه مې تېره کړې، د سر په بدله کې یوه شپه وه خو خوږه وه. واه واه واه. دا شعر بیا ووایه. واه. مننه. د خپل قاتل جانان په زنګانه مې تېره کړې، د سر په بدله کې یوه شپه وه خو خوږه وه، خو خوږه وه. او زما د لیونۍ مینې احساس خو ورسره و، واه. زما د لیونۍ مینې احساس خو ورسره و، زړګیه لیونیه که وړه وه خو خوږه وه. او اخري شعر دی نزار صاحب. هر څوک رانه لرې وه ساتلي رواجونو، هر څوک رانه لرې وه ساتلي رواجونو، انوره چې ولاړه په واده وه نو خوږه وه. ډېر ښه غزل راته ووایي. زه غواړم چې د پښتو یو تاریخي ټپه درته ووایم. خدای د د ښې ورځې خاوند که، خدای د د ښې ورځې خاوند که چې د ریمنې لوپټې نه خلاصه شم. ډېره مننه، ډېره مننه. نو ډېره مننه ستاسو د راتګ. ستړي مه شئ.